سلامونه لیکل احترامات څنګه میوړاندي وي چې خاصه په سیولنا پرمانه اعلان کړی دی د اسوارلسم دیسمبر نه خاصه په 2015 م ته وړاندې

મેલ લિયા ગયા ઓર મુલક ઇસ્નેહજ પર પહોંચ ચુકા હૈ હમ 13 ડિસેમ્બર કો પિશાવાર મેં શહદા કો ખિલાજ-એ-ఖીદ ઉપેશ કરને કે લિયે આઝીમશાન ઇજティમા મનક્કક કરેંગે ઓર ઇસ ઇજティમા મેં ઓપોઝિશન કી સાયાસી જમાતો કો shirkat કી દાવત દી જાયેગી મેં દોનો કaat પર પાંચ રુકમી મુઝાકરા કી કમિટી તશકીલ દે રહા હું યની જમા દવશરાઈ દી પાલગામી કમિટી જો મોવકરા વિસવાત સે મનન ચરાલે અન્ડર ટ્રાયલ સાયાસી કીયૂમ કી રિહાઈ ټول اندر ټیل سیاسي قیديان دې ریهاک نشي دغه خبره ده چې 9 مئی او 24 نومبر کوې واقعیات کی شفاف تحقیقات لپاره جودیشل کمیشن کا قیام یعنی د اهم ميدو واقعاتو او د غسیل شپدم نومبر د واقعیات او د شپاپ تحقیقاتو دپاره یو جودیشل کمیشن یعنی عادلې کمیشن دي ترې رسیدات و خانسې وو چې زموږ شرایط دي کډا اومن لې شینو بیا زموږه کمیټه اعلان کومه د تیمورایوب خان وی علي مين ګندپور خان وی چې وزرالات د خبرې پوښتنو کا صاحب زاده حمید رضا چې د امنیت کونسل چیرمن دي او د خانسې ائتحادی دی دینا دی دی لوه سلمان اکرم راجا چې بریستړر دي قانوندان دي او د پاکستان دریت انصاف وګړي دي کارکوند دي او پلوی دي او پکار کوم منه هم دي اسد قیصر چې د پالیسوی له پخا کومي سم له او سبای سم له پخوانی سپیکر ده دا پنځه کسان کمیټي وي بیا خو دوه شرکونه خاصې بي خو دي چې ټول سیاسي قیدان راه کوي او بلدا شرط چې د نهم مئي او د 18 نومبر د واقعیت لپاره دی او آزادانه تحقیقاتو لپاره جودیشل کمیشن جوړ شي کده همدل شروع کې پینځه کسانه بیا مختیار ورکړی دي چې دوی د ټول سټیک هولډرز سره یان د حکومت سره د اسټابلیشمنت سره او مخالف سیاسي دوماتو سره مذاکرات مختیبوزي کچرتہ بو نزي کچته حکومت دا شرایط ونه مانی نو خان سي بیا اعلان کړي د پدیار لسم باندې موږ په خبر کې لوی اشتیمار وړو پولیسو هداوتہ خراج حقیقت پېښ کو شهدا په قولي دېتا شراجه حقیقت ته تشکول لپاره یوې جلسه کولې اجتماع کولې کنونشن کولې غوند کوې ولسی جرګه کوې یا باسون کو په دغه پاسورت ټول خلکو ته شرکت بلنه ورکاو او د سوارنا سم دسمبر نه با په ټول ملک کې سویل دی دیسوبيلينس سی. یعنی سویل ناپرماینیږي سویل ناپرماینی مطلب دا چې د سرکار امر نه منل د سرکار د امرونو سره غړول کول بلونه جمع کول د بجلی بل د ګیس بل د ټلیفون بل ټیکس ریټرز وغیرہ وغیرہ سرکاري قوانين نه منل او د ښی خان 17 ملي د بیچ په دغه سویل دیسوبيدینس کې په د سویل نا پرمانه کې با یو خبره دا هم چې موږ با په خپل د بهر چې پاکستانيان دی پالي بدا غوټی غیری مټینسيس یعنی زرموادله زخيره یا پی سی ملګری لګي ترسو د دې کې جاج زور و اخلي نو دا یو څو خبرې وي د خان صاحب دغه ټریت نه د کراکسیا نڅول ما دا څولاندې کې خاوډ او زما پختره دا چې خان صاحب په دغه دوه طالبې په د خان سیمه امید لري شي کنه نړیبي مطالبه خدا د چی ټول سیاسي قیديان دی ریهات لري شي زما خپل خیالداري د طالب المانه راي دا چې د خان سقطام مطالبه منل دوه حکومت لپاره يا د تطور خلق او خلقو لپاره ګرانک کار دی يا د ماته خل حال دومره مشکل خرجې د ناممکن هدف وري یاد ذکر چې سیاسي قیریان چې کوم ډرايل وی اگرې هاي او چې داکمنډ ډرايل زو 2015 نومبر کې نیول شوی دی د 2015 کسان یا د پینځه ذرو وګورې کسان دا پنهمۍ په واقعیت کې نیوړې ريولېشني د کومې اترې کورٹ تمپلي دي دی دګيو رهایی ماته فوری جنان ملختاري پراتونتي لسټ اورل کې زمما خپل طالب ایمان رايدا بیا ساس کومنتونو لخت اعظم او ګب کوم لگو د ګیم شارټدار چې پنهمۍ او د شپږشم نومبر د واقعو دپارا دی اډیناتي کمیشن جولفینو دال د بسطان اسانا مطالبه دا یا شرط په یا نقطه دا دا د دې همشي او په دې کې ډېر خلک مست هم و کی او اخلاقی سپورټ پور اور کی سیاسی سپورټ نه و اخلاقی سپورټ پوه دا خلک واشل شي اوس دا چې بیا د سیول نافرمانۍ تزیو زمما پښتنه ستاسون دادا چې سیول نافرمانۍ تحریک په دهانسه کامیاب شي که کامیاب بنشي خان سه ګلان دی په 2014 مې دنن نه ل سیول اسپا له وړاندې هم د سیول نافرمانۍ اعلان کړي وو اخو هغه مګر نا کوم شی هو سیولنا پرمانی کی بیلین نو جمع کول <سؤال> سرکار امر نه منل هر میټینسز ده بهر نه پېشین را لګل نو دا به خلکو ته ډیر زیات ګران شي دا سیولنا پرمانی کیږي نو سرکار پیټي سره وبسته خلق به د سرکار سہولتونو استفادہ کولې شي او کنه دا خبره ده او بیا به د غزور برداشت کومه کنه لکه بمستر زو سیولنا پرمانی کومه بیل نه جمع کوم نو بجلی به کټ کیږي سره دې چې بجلی ګران ده په کار چې مونږ بیل نه جمع کوله خو که نه جمع کې نو بیا په بجلی نه کټ کیږي اته ټیکس ریټرز نو ورکه نو بیا ستائкау نو ریس کیږي یا ستاکاروبار بنديږي دا ټول خبره مدین زر صاحب دې ته تر باہر لپېسي نرا لې کې په دې ویل چې خاصه ملان کوي او خامخ سي بوتي سيول نه پرمانی دا او د بهر نه پیسي مراله ګینو د دې زیان بچا تر سیسټا خاندان ترسا شامل تحقیق د حکومت به یو سیاسي پرشر چ کم وینو اغه با اگزرګی گیانی ورا چې ونه فشار کوو کومه ترازی دباو وبې راځي چې میټین شزه بهر ناراضي کووللې زور بستا ست خاندان تستاکور ولا ترسی نو دا هم ګران خبره ده بل خبردار چې په دغه کمیټه کې د مجبسي ول نافرماني کوي په دې کې انیمین خان له کرسي به هم دیو آیا د سړي وزیر اعلی چې هغه د خلکو د دې لپاره مقرر کړی چې په قانون دی عمل وشي یا خلک په قانون باندې عمل کولو ته یا روبلي اغه څنګه خلک منه چې ټیکس نو ورته شوبایي ادارو تا یا د سرکال قانون لینې منې نو دا ډیر ګانا مل دي تاسو شکه یې د سیول نه پرماني ته ری کانه دی دی شي چې کومه ده نه شي د ان پی او پی جی پر سوداګری څو وختونه انټو ولا د خنداخه ښه باران خنداخه بچاپس نه د په کار مونږ د بالکل د علا زوبه یا زوبہ پیچی څنګه پیدا کعبد الله خان وينو وزدا ترې کماټ موخایا اوس سیاسي خبرې یو ترپ تشوي او برپاروک لیکلي چیلان دې بس او منلې شوی برپاروک او نو فراز وی لګل پک خان اوس وړي ډېر خان د مستفسلې په متي پیړې لګي اوس ورشیا او ریازي سي و چې صدام او